السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. په ورسته کلاس کې مونږ ډېر ضروری پوینټ پاتې شوی مونږ ته یو کس پرسنل کې میسیج وکړو ته په دې LLC باندې خرچه څومره رسي او هغه کمپلیټ څومره پروسس دی ویب سایټ هوسټینګ پروفیشنلی مین نو تر کانټیکټ سره برانډ کولو پورې په هغه باندې خرچه څومره رسي نو ایز پلیز دا به ایکسپلین کړه نو دا زه تاسو ته ون بای ون ویډیو ایکسپلین کوم چې د مې څومره خرچه رسي نو انشاءالله دغه شی ویډیو تاسو پوره یوټیوب کې ولټو که تاسو ته چیرې میلو شي نو بیا هم ماته وي دغه شی انفارمیشن به تاسو ته اوسه پورې شامل تېر کړی صحیح دی. اوس رسو ویډیو طرف ته نو بخښنه غواړم هغه کې مونږ د امپورټنټ ټاپک مس شوی نو دې کې به تاسو ته ایکسپلین کوم. نمبر 1 how much investment is required for Amazon FBA wholesale مطلب دې لپاره څومره انویسټمنټ پکار دی څومره نه سٹارټ کولی شي نو ګوره هر سټیټ لپاره خپل خپل ریکوایرمنټ دی او خپل خپل چارجز دی. US لپاره بیله چارجز دی UK لپاره بیله چارجز دی په UAE لپاره بیله دی استرالیا لپاره بیله دی نو مطلب تاسو باندې ډیپینډ کی د تاسو کوم مارکیټ پلیس طرف ته سو په US کې ګوره خپل سټیټ دی څنګه چې پاکستان کې کراچي لاهور اسلام آباد داسې په US کې خپل خپل سټیټ دی فلوریډا ټیکساس کیلیفورنیا وایومینګ نو هغه خپل خپل چارج هر سټیټ خپل خپل چارجز دی نو آسان سټیټ هم ورکې شته او مهنګه هم ورکې شته هغه زیات چارجز دی $1200 $1500 پورې هم شته دی $600 پورې هم شته او $300 پورې هم شته دی. داسې په UAE کې خپل خپل سټیټ دی په UAE کې داسې شارجه دی دوبۍ دی فریزون دی لکه هر یو کنټري دپاره خپل خپل سټیټ دی او خپل خپل چارجز دی په UK دپاره بیله دی نو اوس مو رسو UAE دپاره نو اوس رسو UAE طرف ته دویم نمبر کې دی LLC فارمیشن چارج نو LLC باندې چې کومه تاسو خرچه رسي کومه LLC خپله خرچه هغه دی $5750 صحیح دی. په خپله باندې تاسو مو پیله ویني په خپله باندې کار ماکو په خپله باندې تاسو لکه هر شی نشو هینډل کولی د کې پرابلم رسي بینک اکاونټ کې پرابلم رسي نو هر څه په خپله باندې هینډل کول ډېر مشکل شي. یو ښه کلاینټ وګورو هایر کو هغه د هغه باندې LLC جوړه کړو الریډي هغه په ورځې کې 4-5 LLC ویریفای کی نو هغه به ته یو کلیر LLC جوړه کی څه کې به څه پرابلم نه وي ورچوال ایډرس کې لکه ډېرې مسلې وکړې راتلی شي نو به تاسو نه خپل چارجز خالي LLC کوم خپل چارجز دی $5750 دی هغه نه علاوه که هغه تاسو نه $250 چارجز واخلي یا $300 واخلي هېڅ مسله نه دی خیر دی دومره چارجز نه دي لکه هغه کوم هغه ګارنټي خالي هغه باندې کم کار کی نو لازمي خبره زه به تاسو نه دومره چارجز خالي نو تاسو په کلاینټ باندې ډیپینډ کی څه کلاینټ تاسو نه څومره پیسې خالي صحیح دی 6500 پورې هم خلک خالي دارم پورې هغه شی نه دي کول پکار که نه نو تاسو ته ما اوریجنل چارجز وښیلو نو تاسو مرضي نه مخته څومره کې جوړولی شو صحیح دی. دریم نمبر کې دی مو سره ایجنټ چارج $80 اوس تاسو به دا ایجنټ څه مطلب دی ایجنټ دا کار دی چې د تاسو اکاونټ څه مسله رسي نو هغه سیفټي کې ده هغه به تاسو ته کلاینټ والا هایر کړي دا کلاینټ کار هغه نه به تاسو ته سروس راکولو نو دی ټینشن هم تم په قرار وي او کلاینټ والا هم په قرار وي. بینک مثال چارجز کې تاسو پیمنټ را نغلو تاسو فوراً یو میسیج ایجنټ ته وکړو د ایجنټ او د بینک والا کار دی هغه هر څه کې او تاسو ته به پیمنټ روباسي ایجنټ دغه کار دی صحیح دی. داسې نور کارونه هم د ایجنټ کولی شي LLC کې خو دا نه خواسته داسې څه مسله راغله نو هغه هم د ایجنټ تاسو ته کلیر کولی شي. بیا د دریم نمبر کې مو سره ویب سایټ چارجز ګوره تاسو څه کله LLC جوړه کی تاسو برانډ سره رابطه کوو برانډ والا به تاسو نه ویب سایټ غواړي څه جی سر تاسو د خپل ویب سایټ راکړو تاسو خپل ویب سایټ دی آنلاین مطلب د ګوره ویب سایټ داسې شی دی که نه دا په پاکستان کې ویلیو نه لري خو انټرنیشنل دا ډېره غټه ویلیو لري ویب سایټ یو آنلاین ډېره غټه بلا دی دا تا جوړ کړی وي نو هر یو برانډ تا باندې ټرسټ کړي چې یاره دا سړی یو پروفیشنلی ورک کړي صحیح دی. نو ویب سایټ چارجز
چې تاسو نه هر څوره خلی د ویب سایټ جوړولم دي، هغه ډیزاینینګ هم کول دي، هغه د پر ډومین هم خیستل دي، نو ویب سایټ کې ډېر زیات کار وي. نو هغه تاسو کلاینټ باندې ډیپینډ کی چې تاسو نه 500 درهم نه ونیسه تر 2000 درهم پورې چارجز تاسو نه خیستلی شي. نو داسې کس وګورو چې پروفیشنلی کار یې کړی وي الریډي، هغه تاسو ته داسې ډیزاینینګ کې ویب سایټ جوړ کړي چې مثال یو برانډ یې وګورئ، هغه ته پته ولګي چې یار دا سړی یو عام سړی نه دی، یو های لیول به سړی دی. صحیح دی. هوسټینګ اوس څه مطلب دی؟ هوسټینګ دا مطلب دی چې لکه یوه ځمکه ته واخیسته او خالي پرته دی، خالي پرته دی او ته ورکې کمره جوړه کړه. هوسټینګ مطلب یوه کمره جوړول، کمره ته جوړه کړه، دې کې مطلب د یو سټوریج دی ستا دپاره. هوسټینګ دا دپاره یو سټوریج، دې کې ته پکچر لګې، خپل کم تی ډیټیل لګې، ورکې پروډکټ ډیټیل لګې، نو دا هر څه کې ته لګولی شي. هوسټینګ خپل چارجز وي، ویب سایټ بېله چارجز دي، نو هوسټینګ چارجز دوره نه دي، اور دا به تاسو ته کلاینټ مطلب صحیح چارجز دي، هوسټینګ دوره چارجز دي، او باقاعده تاسو ته پروف تیر کړي څه مطلب 200 درهم 250 درهم خو ډېر زیات چارجز نه. نو دې کې قسمونه د هوسټینګ ولا صرف یو قسم هوسټینګ نه دی، 3-4 قسمه هوسټینګ دی او مختلف چارجز دي چې کم تاسو ته کلاینټ پرچیز کی، هغه کلاینټ په نه ډیپینډ کی. صحیح دی. بیا راځو پروفیشنل ایمیل ته. چې کله ته ډومین پرچیزینګ وکړې، ویب سایټ چې کله تاسو پرچیز کو، هغه سره به تاسو ته ویب سایټ چې تاسو ډومین میلاو شو، په ډومین باندې تاسو ته پروفیشنل ایمیل میلاوي. ډومین تاسو ته کله .com میلاو شو، نو هغه باندې پروفیشنل ایمیل تاسو ته میلاو شي. پروفیشنل ایمیل مینز الریډي تاسو ته ما سیکنډ کلاس کې ایکسپلین کو، فور ځل بیا هم درته یم، ډېرو کسانو ته به پته نه وي. مثال تاسو کمپنی دی سمسنګ، اوس تاسو ولیکئ info@samsung.com یا info@amir.com، لکه تاسو یو کمپنی ډیټیل دې کې تاسو انکلوډیډ سي، دې نه یو لینک جنریټ کېږي، هغه نه تاسو کمپنی پورا کم ډومینز دی، هغه سره کوم ویب سایټ هوسټینګ ټول ډیټیل دې نه راوځي. کله یو برانډ سره تاسو رابطه وکړو، نو هغه تاسو ته ډېرې اسانۍ سره اپروول در کولی شي. نو په دې ډیټیل باندې تاسو پوه شو، ډېر اسان ډیټیل مې درته وښیلو. زه تاسو ته یو ځل بیا ریپیټ کوم په اسانو الفاظونو کې، تاسو پرې پوه شو. نمبر 2 LLC فرمیشن چارجز 5750 درهم دی، ډیپینډ کی په کلاینټ باندې مختص هغه تانه سوره. ایجنټ چارجز 80 درهم د وطنه هر یو کلاینټ هم ته جوړي د 80 درهم به تاسو نه کړئ. صحیح ده. ویب سایټ چارجز د په کلاینټ باندې ډیپینډ کی، څه کلاینټ تاسو نه ویب سایټ ولا سوره چارجز کوي، هغه ډیزاینینګ هم وي، هغه مطلب سوره سیټینګ وي، هغه هم به تاسو ته کلیر کړي، تاسو ته ډایرکټ ویب سایټ ورکړي. بیا هوسټینګ دی، ویب سایټ باندې تاسو ته هوسټینګ پرچیزینګ هم به وکړي. تاسو ته یو مثال درکړو الریډي. پروفیشنل ایمیل به تاسو ته په ډومین باندې میلاویږي، چې کله تاسو ویب سایټ پرچیزینګ وشي، نو هغه باندې به تاسو ته ډومین میلاو شي، ډومین باندې به تاسو ته پروفیشنل ایمیل میلاو شي. پروفیشنل ایمیل آسان دی، نو اندسیم که تاسو انټرنیټ کې سرچ کو، نو تقریبا $1 $0.5 $5 داسې کې وي، او دې دپاره ډومین څه نه وي، دا تاسو نه شئ. صحیح دی. پوه شو په دې ټاپک باندې. انشاءالله نیکسټ ټاپک په تاسو ته رسېدی اکاونټ جوړولو ولا، څه تاسو ته هر څه کلیر شو، نو انشاءالله دې نه بعد کې به داسې څه پوینټ نه وي پاتې چې هغه مو نه پاتې شوي. صحیح دی. ډېر کسان ما کتلي چې هغو LLC جوړه کړې دی، بس همداسې پرته دی، همداسې پرته دی، تاوان یې ورکې وکړو، هغه پسې بیا بینک والا چارجز بېله راسي، لکه دا جو ټول تاوان دی. چې کله هم تاسو یو بزنس ته انټر کېږو، نو هغه پهله لږ ریسرچ زیات ضروري دی. ولې زه بعد کې به تاسو LLC جوړه، خو تاسو ته کار کولو مې نه وي زده، نو تاسو ته ما الریډي نقصانات وښیلو، دې څومره زیات نقصانات دي. زه تاسو پهلې لپاره خبره کوم، الریډي موږ ډېر ښه پوښتنه کړې دي، زه هم زه فورم چې نور کسان راسي، نو یاران دوستان د زړو د دې نقصان نه بچي. که نور څه تاسو ته څه پرابلم وي، مو ته فورا میسج کولی شو، انشاءالله ملوي به نیکسټ ویډیو کې. شکریه.